وسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وجاهدوا في الله حق جهاده وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجهاد ماز إلى يوم القيامة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سو نشب غم توڑ دیا وخیے کودے ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سو نشب غم توڑ دیا اب جاگ اٹھے ہے دیوانے دنیا کو جگا کر دم لیں گے انشاءاللہ ہوا ہے انشاءاللہ ہوا ہے ہر سمت مچلتی کرنوں نے اب سو نشب غم توڑ دیا اب جاگ اٹھے ہے دیوانے دنیا کو جگا کر دم لیں گے سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جئے تو جی لیں گے یا جان شہادت پی لیں گے سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے عزت سے جئے تو جی لیں گے یا جان شہادت پی لیں گے فرعون بنے جو پھرتے ہیں ڈاتے ہیں ستم کمزوروں پر ان جانبروں سرکشوں کو قدموں میں جھکا کر دم لیں گے یہ امریکی دلال بھلا کیا خاک ڈرائیں گے ہم کو ایمان و عمل کی قوت سے ہم ان کو بھگا کر دم لیں گے جس خون شہیدہ سے اب تک گل رنگ ہوئی ہے یہ زمین اس خون کے قطرے قطرے سے طوفان اٹھا کر دم لیں گے دادے انشاءاللہ آواز دا مجاہدین غندے ورکول پکار دی دا تکبیر نارے دا لگول پکار دی دا ختم نبوت زندباد نارے لگول پکار دی دا ناموس رسالت زندباد نارے لگول پکار دی دا تکبیر دا مست نارے جواب در نغوارم خوچ گیر چا پیرا دا دیر دا غرنہ دا کانے دا بٹی دا الرزو نارے تکبیر آواز دا شات چکم ملگری والار دی دا دے پینڈال نا بہر چکم ملگری والار دی دا حغین ہم جواب غورم نعرہ تکبیر تاجدار ختم نبوت ختم نبوت جمعیت علماء اسلام ناموس رسالت ناموس صحابہ اسلام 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 دیر گران قدر مند و محترم پدغ مجلس کی تشریف فرما دے جمعیت علماء اسلام صوبائی امیر حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ او دے سندھ نہ تشریف راولن کے جرنیل جمعیت جرنیل سندھ قائد سندھ حضرت مولانا راشد محمود سمرو صاحب دامت برکاتہم العالیہ سٹیج باندے تشریف فرما دے جمعیت علماء اسلام دو صوبائی مجلس عاملے دیر گرا قدر اراکینو او زما نندلت پدغ پینڈال کے تشریف راول ان کو دا حضرت مفتی محمود نور اللہ مرقدہو دا قافلہ حق و صداقت سپایان و زوانان و مجاہدین و رونو سورز مخ کے دا دیر پخاور باندے دا دی صوبے یو کٹ پتلیو ناکام وزیرالا آغا سڑے چاچے دا ملکن ڈیویجن نم بدنام کو ملکن ڈیویجن پکے درانے یوسفزی پختانہ پاتے کی گی پکے ڈیر درانے قابل ہستی تیری شوی دی دا ننگ او دا غیرت ملکن ڈیویجن دا روادارے ملکن ڈیویجن دا عزت چکم دنیا تا پیغام ورکڑے ہو نندغ سڑے دخپل و مشران و گٹل شمل پخور کے ملاوئی او حقا پا مختلف زیونوں کے دیر پسپک لہجہ کے او دیر پسپک خلبان دے
زما د قائدین خلاف الزام تراشی کئی زو محمود خان وزیر اعلی تا اغه چکم هر ز سرای کړي وا د دل په خور باندې کړي وا زو د ملکن ډیویژن یو بچی زو د جنیت علماء اسلام یو سپاهی دهغه جواب ورکول غواړم اغه دومره نه ده چې زما مرکزی مشران به دهغه جواب ورکړي هغه ویلو وی د حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیه فرزند ارجمن حضرت مولانا اسد محمود صاحب هغه کمیشن اخلي هغه د ټیکدارانو نه پیسې اخلي او هغه د کرپشن بازار ګرم کړی دی زورتین محمود خان لسم کال دې ستا په دغه صوبه کې او مولانا اسد محمود سمیت زما قیادت د ډی ای خان سره تعلق ساتي د دې صوبې باشندگان دي په دې صوبه کې پاتې کیدونکي دي لس کال ستا د حکومت په دغه صوبه باندې اوشو او تا په وفاق کې سلور کال سکم حکومت کړی دی خو تا زما د قائد حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب د هغې د کور د یو فرد خو ډېره لویه خبره ده د جمعیت علما اسلام یو سابقه وفاقي یا صوبایي وزیر لویه خبره ده سینیټر لویه خبره ده ایم این ای او ایم پی ای لویه خبره ده ڈسٹرکٹ ناظم او ٹاؤن ناظم لویه خبره ده خو تا په خپل تیر لس کال حکومت کې د جمعیت علما اسلام د یو کونسلر خلاف هم د یوې روپۍ کرپشن نه دی ثابت کړی او دا ته نشي ثابتولی دا ته نشي ثابتولی د کرپشن په داغونو باندې ستاسو جامې ګنده دي محمود خان صاحب ته چې د دیر عوامو ته ودرېږي نو خپل تیر د لسو کالو صوبایي حکومت کارکردګي ورته لږ د وړاندې کا ستا نه صوبه دیوالیه شوله ستا نه صوبه ډیفالټ شوله د هرې میاشتې په آخر کې ملازمینو ته میسج ځي چې تاسو ته به د دې میاشتې تنخواه بر وقت نه میلاویږي ستا د صوبې مالی صورتحال هغه خو په دغه حالت کې دی ته دومره نالایقه انسان یې ته دومره نااهله انسان یې چې تا د دې صوبې د 97 ارب روپو قرضا 957 ارب روپو ته ور ورسوله 1947 نه تر 2013 پورې په دې صوبه باندې صرف او صرف 97 ارب روپۍ قرضا وه ستا دا 9 کاله په 13 او 1 کالو باندې هم درانه شو او درانه لا څه چې سو چند درانه شو 97 ارب روپو نه تا د دې صوبې قرض 957 ارب روپو ته ورسوله دا به د دې صوبې غریب بچی ادا کوي دا به د دې صوبې غریب اولس ادا کوي زما دا صوبه د مخکې نه د بدمنۍ شکار وه دا صوبه مخکې نه د ترهګرۍ شکار وه دا صوبه مخکې نه د آفتونو او د مصیبتونو شکار وه او ستا د نالایقه حکومت د لاسه د دې صوبې بچی بچی په لکونو باندې قرضدارۍ شو نو پکار ده چې تا په دغې 900 ارب روپو قبضه کې په قرضه کې د دیر عوامو ته یو میگا پروجیکټ ښودلی دی تا هیڅ قسم میگا پروجیکټ په 13 کاله کې ونه کړلی شو ستا خپله د کرپشن داستانونه دا نن زبانې زد و عام و خاص دي تا چې کوم د دې صوبې وسایل په ناجایزه طریقه باندې استعمال کړي دي ستا د دې صوبې هلیکاپټر د رکشې په شانت سیاسي لیډرانو عمران خان هغه استعمال کړی دی چې د هغې د وجې نه 37 کروڑ روپۍ ناجایز طریقې سره اللیګل طریقې سره د دې صوبې د دغې غریبو عوامو د هغې تا وهلې دي او چې کله د هلیکاپټر کیس په تا باندې روچت شو نو ته دومره غل یې ته د غلو دومره لوی سربراه یې چې د دغې خپل مشر غلا ته د تحفظ ورکولو دپاره تا د صوبایي اسمبلۍ نه د صوبایي منسترانو د چیف منسټر د هغې په پرویلیجز کې او د هغې په رایټس کې ترمیم وکړو او تا دا وویل چې د 2008 نه راواخله تر 2022 پورې چې د هلیکاپټر کم ناجایز استعمال شوی دی د دې صوبې د دغې غریب د وینو زو د خولو چې کومه پیسه وه او تا په خپلو سیاسیو جلسو باندې لګولې ده چې کوم وخت کې د کوستان په سیند کې 15 د دې صوبې شهریان د مرګ او د ژوند په کشمکش کې مبتلا وو چغې وهلې اوازونه یې کول ستا غوږونه کاڼه وو ستا سره د دې
روسی په ځای باندې دغه هلیکاپټر را لګلو او تا به هغې پورته کړو. دا هلیکاپټر دا د دې صوبې د دې عوامو د ټکس نه پیسا، دا د دې صوبې د عوامو حق دی، دا د عمران خان حق نه دی. او کوم ترمیم چې دې پاس کړی دی انشاءالله العزیز جمعیت علما اسلام دور را روان دی، د مفتي محمود د بچو دور را روان دی انشاءالله العزیز. د دې قوم د یو د دې قوم د بچو د یو یو پای حساب بدرنا اخلو انشاءالله العزیز. داسې به نه وي، دا صوبا د ډېرو غیرتمندو خلقو خاوره ده. تا ته د دې صوبې حکومت په واک نه دی میلاو شوی، تا ته د دې صوبې حکومت چې په کومو طریقو میلاو شوی دی ته هم په هغې باندې پوهې. او محمود خان صاحب خیال ساته، پام کوه، پلس دولس میټره فاصله کې په گورنر هاوس باندې د جمعیت علما راج راغی، اوس پام کوه. او ډیر نږدې یې انشاء الله العزیز ستا د سیم هاوس او د سیم سیکرټریټ د هغې نمبر پر روان کال باندې را روان دی. او د جمعیت علما اسلام د اسلام پسندو دا لخکر دا به الله رب العالمین په دې صوبه باندې قابض کوي او حاکم کوي انشاء الله. خو بیا دې یاد ساته، ته وایې زه سپین جومات ورانومه، ته د جمعیت علما هغه بغض او عناد د جوماتونو نه وباسې، او ته وایې زه په پېښور کې سپین جومات ورانومه او د هغې په ځای باندې شاپنګ مال او پلازا جوړومه. ستا خو د حکومت کشتۍ په ډوبېدو باندې روانه ده، د خپل د خپل ښېګڼې د هغې خیر غواړه، د هغې سوال کوه. د الله رب العالمین کورونه ته نستا هغه دادان نشي شهیدان کولی. لا خو جمعیت علما ژوندۍ ده، لا خو د مفتي محمود بچي ژوندي دي، لا خو زموږ په ژبو سبیلنا سبیلنا الجهاد الجهاد نارې لاشته دی، لا خو زموږ په ژبو باندې نارې تکبیر الله اکبر نارې لاشته دی. او یاد ساته یاد ساته یاد ساته د ظلمونو ستمونو دا ادوار دی یاد ساته، په ما چې دې کم تیر کو دا ناتار دی یاد ساته. متل د پښتنو دی د نر هر څه په بدل وي، او کو اختیار مې چې راغی نو گزار دی یاد ساته. گزار به سکی انشاءالله را سره ووایې، گزار به سکی انشاءالله العزیز. دسې نه ده، اسلام کی فطرت میں قدرت میں لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دیں گے. اور اللہ کے شیروں کو مت چھیڑنا تم ورنہ یہ مٹتے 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 دنیا کو مٹا دیں گے. جمعیت علماء اسلام براج کی انشاءاللہ انشاءاللہ را سرپتی زبان میں ہوئے، جمعیت علماء اسلام راج را روان دے انشاءاللہ را سر ہوئے. د برګو جنډو د اسلام پسندو د لخکرو د ګیرو د پګړو راج را روان دی انشاءالله. ستا د هغې اداکارانو په سندلو چې به کومې دروازې د اسلام آباد د محلاتو لرې کېدلې، نن په هغې محلاتو کې د مصر نه راغلي د قرآن کریم قاریان الحمدلله تلاوتونه کوي. ستا چې د کوم معیشت نگرانی تا د عاطف میاں قادیانی په سربراهۍ کې ورکوله، جمعیت علما اسلام د حضرت مولانا فضل الرحمن او حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب غوندې شخصیاتو په نگرانۍ کې د ملک بلا سود معاشي پالیسی اناؤنس کیدونکې ده انشاء الله العزیز. وروڼو خپل محنت بجاری ساتئ، او دغې خلقو ته مونږ پیغام ورکو. جمعیت علما باندې تور لګی، اول د خپلې جامې خو لګې وګوره. دستا د ملم جدی کیس انشاء الله العزیز پتا رو چتی دن کے دے د پانچ ایکڑ پزے باندے زما محترم اور 275 ایکڑ زمکا صرف د 40,000 روپے پلیز باندے اللیگل و غیر قانونی طریقے سرا تا د ٹورسٹ ریزورٹ د پارا دا تا ریزرو کلے دا. جمعیت علماء اسلام بد ملم جدے کیس نڑاوی او دا یو یو روپے بدر ناخلی محمود خانا. محمود خانا یاد ساتا ستا پارٹی هغه د توشه خانو په سکینډل په گرفت کې ده، ستا لیډر ګړۍ پټی کړي دي، ستا لیډر قلمونه پټ کړي دي، ستا لیډر هیرې پټی کړي دي، ستا لیډر اے دومره بې شرمه انسان به تاسو چرته لیدلی وي
د کمیس دا بٹن کف کٹ سورت وی لکیگی د تو شخانے نه دی وگی او تکی او ذلیل انسان اغم پټ کړی دی تا تا په تو شخانے کې ٹی شرٹس فتر نه پټ کړی دی تا د تو شخانے لا اغه چې دمو پیالې د تر نه پټ کړی دی تا د تو شخانے نه گلدانو نه پټ کړی دی او تا د تو شخانے لا چې سودی پکې مندل هغه د تر نه وړی دی زما قیادت الحمدللہ صادقہ و موجودہ حکومتوں کے پاتے دے زا چیلنج در قوم تا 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 فارن فنڈڈ دے دا 32 ملکون دا طرف نا تا تا فارن فنڈنگ شوے دے زنن تا نا تا پوس قوم دا انڈیا یو شہری ویری لال ستا دا ترزوے دے چا تا تا فنڈنگ کئی انڈو دو سانج ستا دا ترزوے دے چا تا تا فنڈنگ کئی بیری سی شنیفز دا امریکی یو شہری دا ستا دا ترزوی دے چا تا تا فنڈنگ کئی یو یہودی دا امریکی شہری دا غا دا پاکستان دا یو نیڈر سر کم اہم دردی دا زما قائد چا سوینیو نن حقا دوست ثابت شولا تا دا ملک معیشت تبا کرے دے تا دا ملک سیاسی اقدار تبا کری دی او ستا سر آخرنے حربا چا تا دا ملک پا اداروں کی دن نکم اختلاف اور انتشار جوڑ کو او تا دا ملک دا اداروں تر منزا تا جنگولو کم کوشش اوکو زتا سو طولل مبارک بات در کوما الحمدللہ جمعیت علماء اسلام دا دے ملک دا جغرافیے ہم محافظ دے دا نظریے ہم محافظ دے مولانا فضل الرحمن بم زندہ باد وی او دا فاق فوج سر برات بم زندہ باد وی انشاءاللہ العزیز دا دے ملک سالمیت دا دے جمعیت علماء اسلام دے کارکنان و مرہون منت دے انشاءاللہ العزیز جمعیت علماء اسلام ستا طول منصوبے ناکام کری دی او انشاءاللہ العزیز ستا منصوبے با ناکام کی گی خود ملکن دیویجن مسلمانان رونو تاسو تا درخواست کوم الیکشن کی چہر سمر وقت پاتے دے تکڑش ہے زمریش ہے اگرز پکور کور باندے ددید دروغنا ددید غلاگانونا دا قوم آگاہ کے مستقبل دا دا لا الہ الا اللہ دے انشاءاللہ العزیز مستقبل دا دا تورے سپین جنڈے دے انشاءاللہ العزیز مستقبل دا دا اسلام پسند دے انشاءاللہ العزیز مسلمانوں سنبھل جاؤ سنبھل جنے کا وقت آیا بہت سوئے ہوئے ہو تم اب ہوش آنے کا وقت آیا جلا ڈالی تو تم نے کس کیا اندلس کے ساحل پر مسلمانوں وہی تاریخ دہرانے کا وقت آیا تپس سورج سے نور آسمان سے بجلیا چینو کفر کے آشیاں پہ آگ برسانے کا وقت آیا اٹھو صلاح الدین ایوبی کے فرزندوں کہ اس غازی کے افسانوں کو دہرانے کا وقت آیا جوانان وطن اٹھو کفن بردوش ہو جاؤ جہادی فی سبیل اللہ کر جانے کا وقت آیا نبی کی آبرو باقی رہے گی تم بھی باقی ہو وگرنہ پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا سنو یہ روز اطہر سے کیا آواز آتی ہے مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین شکریہ مفتی فضل غفور صاحب آپ سے مخاطب تھے تشریف لا رہے ہیں قائد